راغلم د کمپنۍ بازار ته او عمومي اډه ده د جنوب غرب. نو د ما دغه پیام د خلکو ته چې اسلامي امارت سره کومک وکړي او همکار شي، دوی خلک له اسلامي امارت سره همکار شي، نو چې دغه وطن جوړ شي، او ځکه چې تر اوسه ورانېده باید چې پس له دغه نه جوړ شي. منتظر یم هر کال د مدینې، منتظر یم هر کال د مدینې، لا قبول مې نه دی سوال د مدینې، لا قبول مې نه دی سوال د مدینې. افغانستان نه، افغانستان دا یو موږ خاوره پر ټوله دنیا نه ورکوم، دا خپله پاکه خاوره ده، حلاله خاوره ده. ایران به خاطر چی میری؟ خب نظر به شرایط دیگه، شرایط ایجاب میکنه که بریم. کار میری؟ بله، فامیلی هستیم از طرف، از خاطر کار بار. تاسو دلته خپل د شرکت په سر مو لیکلی بین المللی او یا نړیوال، څنګه نړیوال سفرونه هم کوي که څنګه؟ داسه موټر انشاءالله الرحمن، انشاءالله الرحمن داسې اقدامات به خیر نیول شوي چې کمیسیونونه جوړ شوي د خیر سره، موږ د افغانستان او د پاکستان انشاءالله الرحمن دغسې یو پرېکړه شوې د خیر سره چې زموږ مټران چې د امن د خیر سره جوړ شي، زموږ مټران د افغانستان څخه هر وطن ته ځي. درو جوړ خوشاله اوسه او یو شایسته رنگین اوراز مور خپل کړي. وزنن راغلم د کمپنۍ بازار ته او عمومي اډه ده د جنوب غرب چې د دې ځای څخه نیمروز، کندهار، فراه او دغه نور ولایتونو ته موټران ځي. نو دلته دوی خپل پر دې ځای نشته کړي دي، پر د شرکت ترانسپورتي مسابربري بین المللي ملي تونس پیما چې دا ولې بین المللي پر نشته کړي، دا نړیوال ده. نو دا زما سره اوس زه به د دوی څخه دا پوښتنه وکړم. په امیر ایچ ډي د سره سبسکرایب، لایک او شیر کړئ. دلته د اسلامي امارات ځواکونه ولاړ دي، د دوی سره به زه خبرې وکړم. سلامونه ورور جانه، شری جوړې په خیر؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، الحمدلله شکر د خدای نه راضی یم. ته دېدم څونی وخت کېږي چې دلته راغلې اسلامي امارات ته؟ یاره نو اوس خو فعلاً همدغه شپږو میاشتې کېږي چې همدغلته راغلی یم، او مخکې چې ولو په د پغمان په سیمه کې ولو، بره ارغندۍ ورته وایي، په دغه ځای کې ولو. هغه ځای ښه خوند کوي که دا ځای؟ نو هغه وخت کې خو چې وم ازي هغه وخت کې ډېرې وې، اوس هم ښه خوند کوي، خو د هغه وخت هغه چې موږ ته رادي یادېږي د هغه وخت مزې اوس بیا نشته. مزې څنګه مزې؟ نو بس هغلته چې ولو ژوند ډېر خوشحاله تېرېده، شپه ورځ ډېره ښه تېرېده راباندې. نو هر ځای ته به چې لاړلو موږ به ځان نه ویلې چې موږ یاره اوس پیلان لپاره دلته یا مېلمانه یو، هغه خپله هر شی به همالته خپله راته راتلله، خوړل هم شپه ورځ ډېره ښه تېرېدله. اوس دا تاسو ډېر ښایسته یونیفورم اغوستلی، دا ستا په خوښه دی که ستا د غبل ورور په خوښه دی؟ نو دا د موږ دواړو په خوښه باندې، دا د ملګري راته ویلې وای ما تا د دریشي به همداسې یو رنګ وکړو، نو دریشي نه کوو، کالي به ته جوړ کړو. مالزار ډېره ښه خبره ده. اخر کې مو خلکو ته پیام څه شی دی؟ نو د ما دغه پیام د خلکو ته چې اسلامي امارت سره کومک وکړي او همکار شي، دوی خلک له اسلامي امارت سره همکار شي، نو چې دغه وطن جوړ شي، او ځکه چې تر اوسه ورانېده باید چې پس له دغه نه جوړ شي وطن. مننه کور دې ودان، سلامت اوسې. بس مننه له تاسو ټولو. زه دلته په راغلی وم د نیالګي سره، دلته یو قاري صاحب ویلی چې ډېر ښایسته وایي، غږ لري او ډېر ښایسته نعتونه وایي. نو دا به نور خپله د دوی له خولې څخه واورو. سلامونه قاري صاحب، شی جوړې په خیر؟ ستاسو ستړي مش. قاري صاحب دا راته وایي چې څونی وخت کېږي چې نعتونه دې شروع کړي دي؟ ما خو تقریبا یو دوه کاله کېږي.
تنه دي چې دي خپل شعر دي کده بل چا شعر نه وای زه خپل شاعر نه یم غواړم چې یو شاعر تکړه شاعر پیدا کما او د خلک مو تشویقوي چې ته باید یو استودیو ته لاړ شي نو داسې مشخص مې نه ده ټاکلی چې ملي ته یا همشه ته ژوندون ته تیار یو ته ورغلم دا خلک راته وایي چې ته باید نعتونه ووایې او قرائت وکوې په تلویزیون کې بیا څنګه دی دا قرات چې دی کوی اول کوم ځای څخه شروع کړې او کومه ورځ وه چې تا قرات او یا هم نعت دې وویل بیا خلکو ته تشویق کړې زه خو داسې وه چې دغه وخت کې لږ سن مې وړکی و بس یو فاتحې ته لاړم کېناستم یو کوچني طالب یو قرات وکړ بس دغه مدې بس مینه مې ورسره پیدا کړه شوق علاقه مې ورسره پیدا کړه او ډېر هغه وخت لږ نه مخکې د ډاکټر نجیب دوران و بس قاري صاحب ورغله سلیم سره مې دغه له هغه سره مې مینه درلوده له هغه سره مې مینه درلوده هو دا راته وایي چې اوس تا څونه تحصیلات کړې دي او کومه رشته دې ویلې ده د خپل دار الحفاظ کې مې تعلیم کړی ده دار الحفاظ کې مې تعلیم کړی ده کله چې دریم صنف ته ورسېدم مکتب نو ډېر ښه درس مې ویلې استادانو تشویقولم بیا راته ویلې وایي ته لاړ شه دار الحفاظ ته بیا دار الحفاظ ته سلام قرآن مې ختم کړ بس اوس کتابونه مې شروع کړي دي نو زه غواړم چې تلویزیون ته لاړ شم نعتخواني او قرائت وکوم په دې قاري صاحب یو ښه شایسته نعت واورو په لنډو سترګو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم منتظر يا مهر قلب مديني منتظر يا مهر قلب مديني لا قبول من دين صلد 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 مديني مدني په دنیا نشته چې بلال شم مدنی په دنیا نشته چې بلال شم مدنی په دنیا نشته چې بلال شم مدنی په دنیا نشته چې بلال شم رب ته مکړی بلال د مدینه رب ته مکړی بلال د مدینه لا قبول من دې سوال د مدینه لا قبول من دې سوال د مدینه منتظر يوم هر کال د مديني منتظر يوم هر کال د مديني لا قبول من دې سوال د مديني لا قبول من دې سوال د مديني وما علينا الا البلاغ جزاك الله ډیر شایسته بس خدای پاک دې کامیاب لر نو اوکي نو اوس دې خلکو ته پیغام شي دی چې تا غواړې یو ښه ناتخوان سي پیغام اول اسلامي امارات افغانستان د داده سي ډېر ښه نظام ده الحمدلله رشوت ورک سوه غلا ورک سوې اختطافونه ورک سوه بس ما خپله هم دا غوښته چې داسې یو نظام منځته راسي چې قانون د قرآن وي او زه خپله الحمدلله که مجاهد نه یم طالب یمه نو مجاهدینو طرفدار یمه اول پیغام مې دا د اسلامي امارت رئیس ملابرادر ملابدالغني برادر ته چې د صفوف پاکي او قانون د قران حاکمه کې زم د دې هم لا تړم او اوریدل مې چې عمومي تصفیه روانه ده او دا چې اول د ما کور ته رسید دا به زه افتخار وکوم او دغه مې پیدان سلامات اوسې بریالی اوسې خپل په چارو کې عزت درکې بس خیر صلاح دې تاسو عزت درکې خیر اوسې ژوندی اوسې پسرلی هم را نږدې سوی دی خلک نو دغه شایسته نیالګي خپل کورونو کې کښېنوي نو تاسو هم یو نیالګۍ له ځان لپاره او یو نیالګۍ خپل د ګران هیواد افغانستان لپاره کښېنوي ځکه چې د ونو کښېنول صدقه جاریه ده نو دلته خلک ولاړ دي زه ځم د دوی سره مصاحبه کوم دلته یو سپینجری کاکا ولاړ دی د دوی سره به هم خبرې کوم سلامونه کاکا جان شه جوړې بخیر ټولو ته جوړ سلامونه وایم جوړ او روغ شکر دا مو کار ده
پنځه شپږ کال کې راغلی یو دا مو غرپه ده دا مې د زوی کراچی ده مخته کارونه ښه وو اوس کارونه سره لیدلی دي هغه کارونه نه دي لکه کوم پیش کېدو الحمدلله نور ډېره خوشحالي ده آرام آرامي د هېڅ څه وېڅ نشته له ټولو سره ډېره ډېره مننه غواړم کراچی کې د څه شي خرڅوي دغه کې خرڅوم دا ممپلي دي او دا شیان دي کیکو بسکوټ بس کټ شیش کې 2 روپۍ 25 کې 3 روپۍ کرایې لولې دي او کرایې په ولا کر رسیدای شو بس دام کار ورته ناشته له سهار تر ماښام پورې او نور آرامي ده له تاریخ څخه خوشاله یو ډېر ښه قراری د امن ده غل و نور شان و دا و دا ورکتو زور واقع اند نه سوس څو دوی په تا باندې تر سوې دي کوم نه څو نظامونه دلته به میکیږي او اتلس بولس کال میکیږي د موږ دا غځای د داخلك موټور پیژنې د غزنی دی ولایت هم د لون امی د ولسوالۍ د متاخیلو د کلی هم او دا دا موډ پیشن دی هم دا سې ډیر ش افغاني دی څنګه په ځواني کې هم دا سې ماډل ګرځي د تر وخت دا سې ټول وخت وخت د شکرو یو ګره دغه مې اکست دغه مې کښته د انډیا ته هم تللا یم ورې مې مخاري کلی د دلته مې خو خپل ملک باندې خوشاله یم یو ور ډوډۍ خورم یو ور ځنه خو یا شخوان کوي افغانستان نه افغانستان دا یو مش خاورې پر ټول دنیا نه ورکون دي دا خپل پاکه خاورې دا حلال خاورې دا ځای دا له ته خو هر څه تر کو پر دي یش دې دا د نس د نس تور ای زور د پارک نه لري مگر څه وشه ډوډۍ بیا و آرام له خپل بچانو سره خورو کله زره پیسې دا کړي کله 500 روپۍ کړي په دې مو خوشاله خلق چې خارج کې دی او یا د دې نیت لري چې خارج ته لاړ شي هغه څه په یم او ډیر ارمان لري مګر د خپل ملک تراسي او د خپل ځای تراسي ډیره به خبره شي دا ځای نه پیدا کی یو رې شهر څو بچا شي مګر خپل ملک نه یریږي د خپل ځای ته ځ خپل وطن د خپل وطن خدمت وکړي کتم تن خانسته هیڅ او هیڅ نشته خو مخ خپل خدمت کړو ځ خپل کړم بل یې خپل کړی دغه وطن بچیان کدان دا کپارتي باندې کوز بخت هر څوک مخ خپل ورونه دي په دې کې چې څه یو سره چې چاته ګوته نشي وای ته اوس بکه ته زاره هغه نه پی بس دا دې موږ د دامن ته خل تاسو ښه ډېر ډېر مننه کور دې ودان سلامات واس خای موږ جو هیواد کې سره تاسو سره سول راسي کور دې ودان سلامات دلته یو ورور ناشته نو دای بخپل راته وای چې دلته د څه کاروبار لري سلامونه شې جوړې په خیر الحمدلله تاسو خبرون ټول ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وایم دا زه دغه ځای مسؤل یم نماینده یم نو دلته چې کوم مټران په نوبت موږ سره درو د مسافر سره بس خپل سلوک ښه سلوک او هغه مسافر چې تر ازي لارو کې کوم نورمال میږه هغه سره لارو کې کو او د مسافر په ځای باندې بس موږ د چا سره لښک کو چې کوم مسافر چې راسي خرچان لري کوم مشکلي موږ حل لارته برابر وو سونی واخ کې چې دا دي جوړ کړای دی دا ځای دا خو ما شابه جن نمائندگی ده د شل کاله کیږي چې بس پرمختګون لري د ترانسپورت په اداره کې ډېر مر درنځ پرمختګون لري نو د شل کاله کیږي چې په دغه ځای کې کوم ولایتو ته به اساس موټران زموږ موټران د کندهار څخه کابل ته راځي د کابل څخه هرات ته ځي د هرات څخه نیمروز ته ځي له شرګات ځي او په دغه ولایتو کې مسافرونه سره لرو څلور وي ساتمو موټران ځي ورځي بیا د شپې د خاډین مټران خمزي کډ ورس اوس په الحمدلله شکر دی امن دی در مخ خو د مټران د سهار د درو بجو څخه تاسو یې یا باور دی یو یا بل دی یو چې کوم مټران د درو بجو څخه په دغه لوی لار باندې تل مشکلات هم پیښ دل اوس الحمدلله د امنیت ورته به خبره بره سوي د تلوي سات مټران زیو راځي هیڅ مشکل دي شاله نست تاسو دلته خپل د شرکت په سر مولیکل بین المللي او یا نړیوال څنګه نړیوال سفرونه هم کوي که څنګه د سموټر ان شاء الله الرحمن ان شاء الله الرحمن داسې اقدامات وخیر نیول سوي چې کمیسونو جوړ سوي د خیر سره مرده افغانستان او د پاکستان ان شاء الله الرحمن دا یو پریکړه سوي د خیر سره چې زموږ مټران چې د امن د خیر سره جوړ سي زموږ مټران د افغانستان څخه هر وطن ته ځي که ایراني که پاکستاني که ترکمنستاني که تاجکستاني دا د ځخه به شش درنه درنه سفرونه ان شاء الله ولرو خو ستان زموږ مشابهین نمائندګي نړۍ ته معلومه سوي چې مرده مسافرو برخه کې درانه درانه خدمتونه کړی دي او ان شاء الله بیا هم کوو د خیر سره مننه کوم دی ودان پدی هلې چې بس دا نړیوال سفرونه هم شروع ان شاء الله الرحمن ان شاء الله الرحمن امنیت د خیر سره به خیر ورځ په ورځ نه بل شي کیږي ولست موږ داډ ورکو ان شاء الله الرحمن چې ښه امنیت د خیر راتلون کې دي خیر سره یو نه بل ورځ تاسو ویني چې د یوې میاشتې دوې میاشتې درو میاشتې لور میاشتې ان شاء الله الرحمن درانه درانه خدمتونه سويږي اوس هم ان شاء الله الرحمن پلانونه جوړیږي د خیر سره بیا به ان شاء الله پرمختګون ان شاء الله کوو د خیر ان شاء الله کور دی ودان سلام تشکر تاسو مهرباني
صاحب کوم سلامونه شی جوړی په خیر. وعلیکم السلام ورحمت الله. شکر دی الحمدلله خیر. بسر کې کدی نوم را توخلی؟ زما نوم مولوی سید عبدالباری صاحب دی. مولوی صاحب څونی وخت کې چې کابل ته راغلی؟ زما دوی شپې کېږي چې دلته کابل ته راغلی یم او دا د کمپنۍ په سیمه کې قرار لرم. د کوم ولایت څخه راغلی؟ د کندهار ولایت. چکر باندې راغلی که دلته دنده ده؟ یا دلته د چکر په اباره کې راغلی یم ګرځو. ځایو ته ولاړې دلته کابل؟ بس دا د کمپنۍ په شاوخوا سیمه کې ګرځېدلې یو تر اوسه پورې نور بالابود ساحو ته نه یې تللي. په نیت کې لرې چیرې چیرې ولاړ سې؟ بل یوه د کابل ځینې هغه ځایونه چې د کتلو دپاره دي هغه دپاره راغلي وو چې ووینو وګرځېږو، خو متاسفانه دا د ځینې بعضې په دې ښار کې یا کچرې پرتې یا بعضې ځایونو کې ډېر لښتیانو نالي جوړې نه دي، نو د دې په باره کې د چارواکو څخه هیله دا ده چې د دې باره کې د ښاروالۍ د خوا څخه باید څه کار وسي. کندهار کې هوا څنګه وه؟ هلته یخو ګرمي وه؟ هلته هوا ډېره معتدله وه، برابره وه، ډېره برابره وه. د کابل هوا ښایسته ده که د کندهار؟ یا د کابل هوا د کندهار پر هوا باندې ډېره بهترینه هوا یې ده، ماشاءالله ډېره ښه هوا یې ده او ډېر ښه خلک یې دي، ماشاءالله ښه د اخلاقو خاوند دي ماشاءالله. صاحب آخر کې د خلکو ته پیام څه شی دی؟ خلکو ته مې پیام دا دی چې دوی د دې ملک د آبادۍ دپاره کار وکړي، هر فرد یې وکړي باید، او بل د اسلامي افغانستان اسلامي امارت سره همکاره واوسېږي او هر انسان د خپل چاپېریال د پاک ساتلو کوشش وکړي. د دې پورې به زموږ نور بېلابېل امراض چې راځي د هغو به مخنیوی هم سوی وي انشاءالله. او بل دا دی چې اقتصادي پرمختګ دپاره باید خپله لاس په کار سي، هر انسان هر وګړی د افغانستان خصوصا د کابل چې د دې دپاره لاس په کار سي انشاءالله بیا به مو ټولنه جوړوي او یو د بل باید سره همکار واوسو. اجتماعي ټولنه ده، باید یو د بل همکار واوسو، د غربا او د فقیرانو مساکینو سره او یو د بل احترام او الله ته رښتینی واوسو په دې ملک کې، او د داسې یو امنیت د فضا او تر چتر لاندې د افغانستان د اسلامي امارت باید یو ښه ژوند زمینه باید برابره کړو، ښه ژوند ولرو چې موږ د لاس او د ژبې څخه بل څوک په امن وي، بل چاته ضرر ونه رسو، کوشش وکړو چاته خیر ورسو. سلامت خیر اوسې، مننه په دې هیله چې دا ستاسو شایسته پیغام ټولو خلکو اورېدلی وي او په ځان باندې عملي. دا موټر نو نیمروز ته روان دی او سپاریان یم کښېنولی، دلته یو ورور ناست دی، زه به د ده سره مصاحبه کوم. سلام ورور، شی جوړې په خیر؟ زنده باشي، سلامت به خیر باشي. نام یې تاسو؟ محمد شایان. محمد شایان کجا میری؟ نیمروز میری؟ از نیمروز باز کجا میری؟ به خیر طرف نیمروز میریم دیگه، از اونجا باز حرکت میکنیم طرف ایران. خب خانه تان در کابل است؟ بله خانه ما کابل است. ایران به خاطر چی میری؟ خب نظر به شرایط دیگه، شرایط ایجاب میکنه که بریم. کار میری؟ بله ها، فامیلی هستیم از طرف از خاطر کار بار. خب از قاچاقی میری یا از؟ نه به ویزه یکی هستیم، ویزه. پیسه از کجا میکنی؟ از اینجا دیگه، از اینجا باز ویزه گرفتیم، ویزه زدیم، پاسپورت هم گرفتیم دیگه، باز حرکت میکنیم به خیر. اونا اوجا بلیت میگن به حساب ایرانی دیگه، بلیت میکنیم به خیر. علی داری فارسی را یاد گرفت؟ فارسی دیگه خوب است دیگه کمتا. علی موتر دیر چی تیز دیش خوندر تا در کهی که ایستا چی بلزی؟ دیگه خوب است دیگه، زودتر تیزتر بره خوب است، بخاطر که زودتر برسیم. شکر زینه باشه. همچنان سلام. د نن ورځې راپور مو چې کمپنۍ سیمه ته موږ راغلي وو، دلته تاسو د خلکو سره مرکې او مصاحبې ولیدلې، نو پامیر ایچ ډي د سره سبسکرایب، لایک او شیر کړئ تر څو نورې هم دغسې ښایسته په زړه پورې خپرونې ووینئ. تر بیا د خدای په امان.